अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु ज़ह हसन ज़ह अफरीदी बिल्कुल जी द्वैम औरज द पुकुमराट के अवसार वक्ती दे रापास ही दा माहौल दा सुगुरे छे तैयारी के छे बसकु दा गिन बात बबिया तूरी चीनी लजुम तूरी चीनी पलार च कमे खुला गांडी दी अगबम सांस त खायु और द तूरी चीनी च कम खाइस्ते अगब हम ताशाई नाराज़ मुंग सर चिद चकर पता सुन तूर चिना द कुमराट ना तकरीबन सलूर घंटे मजल दे टूल कचरोड दे अगब तासूस उम गोरे हो नूर गाड़ी वतन जी दागाज़े खपल जीपान दी आगे के बजे नो लारे डेर ज़्यादा ख़राब द खो खुलाए डेर ज़्यादा खेस्ता दा और डेर ज़्यादा खेस्ता लोकेशन दे नो राजे पता सुबह दिन गुरु और दगा व्लॉग तराखिर पूरे रासराव गुरे ची दगा खोला दगा खाइस तासुन बिल्कुल लारे खो खराब ही खुदा का जशन के दखकोला हम तासो गोरे और मखकिम जो चमख सुम रखकोला गाने पदे की Thank you.
بل گلی سفر روان دی، د غلارم تاسو ګوري، د خلاګانم تاسو ګوري، او موږ د شانتی د گاډی کې نه سیو. خلار ډیره زیاته خراب ده او ډیر زیات تکلیفی په گاډی کې. خراب ده دغه ویډیو به تاسو ګوره، ډیره زیاته خوځي را خوځي، نو مطلب لاره ډیره زیاته کچه ده او ګاډي پکې ډیره زیات خوځي را خوځي. دغه ویډیو ډیره زیاته خوځي را خوځي، تاسو یې په خپل ګوره مخکې. چینه ته بس لگ مزل پاتې دی، ډیر مزل مکلو لگ پاتې دی، خو دغه د لارې ښکلاګانې د ښایستونه تاسو ګوري. نو تورې چینې ته لگ مزل پاتې دی، ورځو تورې چینې هم په تاسو باندې ګورو چې دا واقعي دغه اوبه تورې دي او کس ورته تورې چینې وایي. نو راځئ دغه لارې ښکلاګانې او دغه لگ مزل نور پاتې دی، دغه هم در باندې ګورو. بلکل راور سیدو بس الگ شانتی پیدل مزل دے دغه بکو او تور چینه ته بالکل مونږ راور سیدو خلک پیدل مزل دے گاډی ډیر زت پلا روان دی په تکلیف کړو نو دغه لگ مزل پیدل کو راځي تور چینه ته سدی
تقریبا 3 گھنٹے مونږ په گاڑی کې مزل وکړلو او ډیر زیات روډ ډیر زیات خراب وو انتهایی زیات روډ خراب او بالکل جی دغه دا تور چینا او تاسو دغه تور چینا دا دي ته تور چینا ویلې شي نو وبه خو سپینې دي خو سي تور سوگ هم چې راځي دغه چینې نو وبس کی او ډیر زیات خوږې ډیر زیات خېسته وبې وي مونږ خپل اوس کللې او ډیر زیات خوند وکړو ډیر زیات خېسته او مزیدار وبو وي تور وبنه وي خو بس وب خو سپینې وي خو سي بس په تور چینې باندې مشهور ده مونږ دغه ځکه ته پوسو کو ناغي وي چې د دې چې کم بر غرونه دي هغه تور دي نو د دې په وجه باندې دې ته تور چینا ویلې شي مخته دغه ښکلا دغه د اوبو سین لا خوند سیوا کی او خوند و مزې دې اخلي نو په تاسو باندې مو وکتلو دغه د نن ورځې ولاګو نو امید دی چې ستاسو به خوښ شوی وي او څه ناڅه خوند هم ترې اخیستی وي د الله په امان.